د فلم په شروع کې یو داسې هلک وښایي چې هر یو کس یې وخي او خپله غوسه پرې سړی، خو دا هلک د ماشومتوب نه د کراټې شوقي وي او دا هلک دومره محنت او خواري وکړي چې بیا په ټول جاپان کې یو کس هم ته د مقابلې نه وي. نو دا کهانی را سره د اخره پورې وګورئ. د فلم په شروع کې یو هلک وښایي او ته د نوم وي جوی او دا خلک وي د کوریا خو پاتې کېږي اوس په جاپان کې، او ته دې خلک دا ارمان وي چې زه یو د جس پایلټ جوړ شم او بس بیا دا فیصله وکړي چې بس اوس په زه د جس پایلټ جوړېږم. او بیا یو ورځ دا جوی د ایرفورس د ټریننګ دپاره د آرمي کیمپس ته روان شي او د سره یو بل ملګری هم وي او ته د نوم وي چون وي او دا خلک هم د کوریا وي. او کله چې دا دواړه د جاپان آرمي کیمپس ته ورسي نو د جاپان والا دا دواړه گیر کی او ډیر زیات یې ووخي. د جاپان آرمي والا نه غواړي چې د کوریا خلک زمونږ آرمي کې شامل شي او بیا ته د کیمپ مشر کیټو راشي او د خپلو کسانو ته اډر وکړي ته د ټولو قیدیانو لاسونه کولو کې. نو دې کې دا چون بیا لک د کیټو ته کنځلې وکړي، نو په دې باندې د کیټو له غوسه ورشي او دا کیټو د جوی ته وایي تا له خو کراټي درځي، نو بس اوس په تو ما سره مقابله کې، که چېرته تا وګټله نو بس تاسو ټول به زه آزاد کړم او که چېرته تا بیله نو چې بیا در سره زه څه کوم هغه به در سره کومه. او بیا دا دواړه یو بل سره په جنګ شي. دا جوی ډېر زیات محنت او خواري وکړي خو دا دومره تکړه نه وي چې د کیټو له شکست ورکړي. خو چې څنګه دا کیټو دا جوی مړ کوي نو دې ځای باندې د امریکې والا حمله وکړي او ټول د کورین قیدیان ته دې ځای نه وتښتي. او بیا دا جوی او چون بي دواړه د ټوکیو ښار کې یو ورکوټه شان دکان کولو کی او دې پیره د دکان ډیر ښه روان وي. نو بیا دلته کې یو بل بدماش یاکوزا ته د چون بي دکان ته راشي او دوی ته وایي تاسو چې کومې پیسې ګټئ نو دې کې به نیمې پیسې تاسو موږ له راکوئ. نو دا چون بي ورته صفا انکار وکړي موږ تاله 1 روپۍ هم نه درکو او چې ته څه کولی شي هغه وکړه. نو ته د یاکوزا چمچې دا چون بي راګیر کړي او سم د بوسو سقې ترېنه جوړ کړي. نو کله چې دا جوی دا هر څه سیکي نو په منډه باندې راشي او په یوازې باندې ته د ټولو مقابله وکړي. نو دې کې دا یاکوزا د جوی ته په مرو باندې توره کېږدي. نو دا جوی د یاکوزا نه دومره ویریږي چې بس خپل پینټ د مچیازو نه ډک کړي. بیا دا یاکوزا د جوی ته وایي تا چې کوم مچیازې وکړې دا به اوس ته په خپله ژبه سټې. نو بس د جوی سره هم بله لاره نه وي او دا خپلې مچیازې وسټي او دا ټول خلک د جوی پسې خاندي او نخرې ورپسې کوي. او د خلکو کې یو کس ولاړ وي او ته دو نوم می بمسي. دا بمسي راشي او دا جوی د ځمکې نه راوچت کی او دا بمسي دا یاکوزا او تاغه ټولې چمچې راګیري کی او سم یې ورله وډبوي. او دا جوی د یو دیوال پنا پټ ولاړ وي او دا خرڅ ویني او اوس یاکوزا او ټولې چمچې خار اومني او ته دې ځای نه وتښتي. ښایي چې دا بمسي هم د کراټې استاذ وي او دا هم کورین وي. او بیا دا بمسي دا دواړه خپل کور یعنې خپل ځای ته راولي او دا وي یو میله او دې میلې کې نور هم ډېر زیات کورین اوسیږي. نو بیا دا جوی بمسي ته وایي ما ته کراټي وښایه. نو دا بمسي ورته صفا انکار وکړي په کراټې کې څه نشته ته ته دې سوجونه مه کوه. خو دا جوی هم دومره زر خار نه مني او په تیز باران کې ټوله شپه ته د بمسي کور مخې ته تېره کړي. او چې کله سخر شي خو بیا هم دا جوی ته د بمسي کور مخې ته ناست وي او دا جوی وایي چې بس زه به صرف کراټي زده کومه خو هغه هم صرف د بمسي نه د بل چا نه. ښایي چې دا جوی چې کومه دا لږه کراټي زده کړې وي دا هم ورته د بمسي په ماشومتوب کې خولی وي او بیا د څه مجبورۍ نه دا بمسي د خپل ښار نه وتښتي. بس بمسي هم اوس فیصله وکړي چې بس اوس به جوی ته زه کراټي ښیم ځکه چې دا یو ضد راغښتی دی. نو دا بمسي وله د کراټې کپړې ورکړي او یو کتاب هم ورکړي او ورته وایي دا کتاب سټډي کا او د کراټې دا مطلب نه دی ته په خلکو سره جنګېږي او جنګونه کې. دا کراټي یو فن دی او دا به غلط ځای کې نه استعمالوي. او اوس دا جوی په ټوکیو ښار کې خپل کار هم کوي او په خالی ټایم کې ورته دا بمسي کراټي هم ښایي. او بیا یو ورځ یو څو د امریکې پولیس والا د جاپان یو 2 جنکۍ یې ګیرې کړي وي. نو دا چون بي د جوی ته وایي ته پکې کار مه ساته دا ډېر خطرناک ګروپ دی. خو جوی د چون بي خبره ونه مني او دوی سره په جنګ شي. جوی یو راګیر کی او د ټولو نه وارو پار خطا کی او دا دواړه جنکۍ هم ته دوی نه خلاصېږي. او اوس دا جوی په دې ښار کې بهادر شیر په نوم مشهور شي. دا جوی د جاپان ډېرې جنکۍ د امریکې پولیس والا او کم چې د خطرناک ګروپونو خلکو هغوی نه یې بچ کی. او اوس ته د جوی
یو جینۍ خو ملګری شي او دا هغه جینۍ وي کوم چې د ټولو نه مخکې د دوی د امریکایي پولیس والو نه بچ کړي وي او بیا یې ورځ د یاکوزا او تاغه ټولې چمچې واپس د میلې ته راشي او دې پره دوی راغلي وي بمسي پسې چې موږ ترې نه خپله بدله واخلو خو دا بمسي څه جوی نه وي چې دوی به ترې نه دومره زر بدله واخلي دا بمسي یاکوزا او تاغه ټولې چمچې راګیرې کي او یو پیره ورته بیا په ورځ کې د اسمان ستوري وښیي خو اخره کې د یاکوزا په بمسي د پاسه شي او په خپله توره باندې یې ووخي او دې پره یاکوزا د بمسي کاته ختمه کی جوی او چون به ته پته ولګي او په منډه باندې د میلې ته راشي خو یاکوزا ته د ځای نه تللی وي او بمسي په ځمکه باندې مړ فروت وي او بله ورځ باندې دا جوی قسم وخوري چې زه به اوس د خپل استاد بدله اخلم او یوازې یاکوزا پسې ور روان شي او دا نور کورین خو خپل خرڅه راواخلي او یاکوزا پسې ورخطا شي او بل طرف ته یاکوزا ته پته وي چې ټول کورین به خپلې بدلې پسې ضرور راځي نو هغه هم خپل کسان د مخکې نه تیار کړي وي او بیا د دواړه ګروپونه یو بل سره په جنگ شي او په دې جنگ کې څه د کورین خلک او څه پکې د یاکوزا کسان مړه شي بیا دې کې یو کورین د یاکوزا په خېټه کې په چاړه باندې ووخي او د یاکوزا خو مړ شي او دلته کې پولیس خو راشي او پولیس دا جنگ ختم کی بیا ښه چې د جوی خپل سامان تړي او ته د ښار نه یو بل ځای ته ځي د جوی په دې باندې خپه وي چې ما خپل د استاد او د خپلو خلکو حفاظت ونکړو دلته کې دا یو که جینۍ خو راشي او دا جوی ډېر زیات پوهېږي ته د ښار نه مه ځه خو دا جوی اوس د چا خو نه مني او ته دې ځای نه یو ځنګل ته لاړ شي او اوس د جوی په ځنګل کې خپل د کراټې ټریننګ شروع کی شپې ورځ یخنۍ ګرمۍ ته دا جوی نه ګوري او خپل ټریننګ کې لګیا وي دا جوی د ټریننګ دپاره داسې شی نه جوړ کی او کوم کتاب چې ورله بمسي ورکړی وي دې سره دا جوی هغه کتاب هم سټډي کوي په شروع کې د جوی ته ډېر زیات تکلیف وي ځکه چې دې ځای کې ډېره زیاته یخني وي خو چې کله لږ صاحب له ټایم تیر شي نو ته د بدن اوس یخنۍ سره عادت شي او په مزه باندې جوی اوس دومره طاقتور شي چې په یو لاس باندې کاڼی خم ماتولی شي دې کې لږ صاحب له نور ټایم خم تیر شي او اوس د جوی ته پته ولګي زما وجود اوس بدل شو او بس اوس ما هر څه ته د کتاب نه زده کړل او جوی ډایرکټ د ځنګل نه د جاپان یو ښار ته راشي او دې ښار کې د جوی د ټولو نه طاقتور کراټی والا وګوري او هغوی له د مقابلې دپاره چیلنجونه ورکړي او د ټولو نه مخکې دې ځای کې د کراټی یو سنټر وي د جوی هغې ته لاړ شي په ګنده او پشلیدلو کپړو کې د سنټر ته وردن نشي او ته د سنټر مشر ته چیلنج ورکړي ته د سنټر مشر ته د جوی کپړو ته وګوري او په خندا شي ورپسې او د ځان په ځای یو بل کس میدان ته ورکوز کی خو دا جوی په نمبر ته د سنټر ټولو کسانو له شکست ورکړي او اوس نمبر وي ته د سنټر د مشر او جوی ته د سنټر مشر له خو شکست ورکړي او دا خبر اوس په هر یو اخبار کې خو راشي او اوس په هر یو ښار کې د جوی باره کې خبرې وي او اوس کیټو ته هم پته ولګي دا کیټو اوس د سرکار د طرفه د کراټې مشر وي او کله چې د جوی د جاپان د ټولو نه مشهور کراټې والے له شکست ورکړي نو په دې باندې د کیټو له غوسه ورشي او بل طرف ته جوی اوس خو په جاپان کې کراټې کسانو پسې ګرځي او دا جوی ورله په نمبر شکست ورکوي دا جوی د خپل محنت او قابلیت نه په ټول جاپان کې مشهور شي اوس او بیا یې ورځ دا جوی خپل جینۍ سره خو ملو شي او بل سیټ ته کیټو په میډیا باندې وای دا جوی چې کومې مقابلې ګټلې دي دا ټول یې په دوکا باندې ګټلې دي او دا یو غټ دوکا باز دی او دا کیټو د جوی د مړ کولو دپاره یو کس هم د جوی پسې راولېږي او دا کس په ډک بازار کې دا جوی په چاقو باندې په خېټه کې ووخي خو د جوی قسمت ښه وي صرف لږ سابله زخمي شي او د مرګ نه هم بچ شي او بیا یې ورځ د جوی ته یو کال راشي او دا کال وي د چونبي دا چونبي د جوی ته وایي کیټو وایي چې یا خو ما سره مقابله وکړه او که مقابله ما سره نه کې نو زه به د داسې پټ مړ کم چاته به هم پته ونه لګي او کله چې دا جوی د چونبي د کور نه بخار روزي نو بخار ورته هغه کس ولاړ وي کوم چې ورپسې د کیټو رالیږلی وي بیا دا دواړه یو بل سره په جنگ شي خو اخره کې دا جوی ته د کس د پاسه شي او کاته ورله ختمه کی بیا دا جوی ته د کیټو چیلنج اکسپټ کی او یوازې مقابلې دپاره کیټو پسې لاړ شي او ته د مقابلې ځای یو خالی ځای کې یو پټي کې وي او دې ځای کې کیټو او د کیټو کسان د جوی په انتظار کې وو د ټولو نه مخکې دا جوی کیټو ټولو کسانو سره مقابله وکړي او په نمبر باندې دا ټول ختم کی او اوس دا جوی او کیټو یو بل سره مخامخ شي کیټو ته پته وي چې دا ما سره مقابله نشي کولی زه به ترېنه اوس دا مقابله زر وګټم خو دا صرف د کیټو وخم وي او بیا دا مقابله شروع شي او دا جوی په د کیټو
کیټو باندې داسې ګزارونه کوي داسې ګزارونه د کیټو خپل زندګۍ کې هم نه سي کړي او لږ ټایم بعد دا جوی د کیټو په خپه باندې ووخي نو دې سره ته د کیټو خپه کې یو اډوکی مات شي او دا کیټو د خپو په سر باندې په ځمکه باندې کینی نو دا جوی په کیټو باندې د یو سوک غزار کوي خو دا جوی په نیمه کې د خپل سوک ودري او په دې کیټو باندې خپه شي بیا دا کیټو خار اومني او د خپلو کسانو سره د جوی خپل سر ټیټ کی او دې سره دا کهانی یعنی دا فلم په دې ځای باندې ختم شي